السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. تاسو ګوره بابا جان آټوس چینل 1 جی دا CD70 موټر سایکل له او د کلچ بیرنګ خراب دی او د تبونګو دا کلچ دا بیرنګ بدلو او د پرک څنګه پته لګي او د خرابيږي ولې او د بیا بدلې څنګه. نو دا ویډیو تر اخره پورې ګوره. کو چینل ته څوک نه وی راغلی چینل سره لازمی سبسکرایب کې اواز یو ګوره. نور ویډیو سره مخکې شیر کوم. फोटोस लगावा جی تاسو د आवाज وریدو او اوس په مونږ تاسو ته خو چې ډیره لپاره تاسو کولا وای نو رومبه چې کله تاسو کولا وای نو پورټریس او کیک په کولا وای داغه نه بعد چې کم دي د پیس دا قابلیت چې کم دي نو دا با غونډه کولا وای تاسو لیدې شه دا قابلیت ز په خپل کولاوم نو دا قابلیت به ته کولا وای او کومبلین ته پاک نو تاسو ته ټاټکیم کې خو دې شه نو کله چې تاسو را قابلیت کولو کې دا پیس چې کم دي دا بیا بار کولو کې چې کله تاسو دا کولو کې نو هغه نه بعد به تاسو ته په خپل پته ولګي دا بیرنګ په کم ځای کې او په کم ځای کې نه او په کومه طریقه باندې دا لګول واړي او دا به څنګه لګوي. نو اوس موږ دا قابلیت د کولو کړي او اوس د بدن موږ دا پیس را کولاو چې پیس را کولو شي داغه نه بعد چې کم دی مونږ بعد ته بیا نوې بیرنګ لګو او زوړ به لرکون مونږ تاسو ته اوس خو چې دا زوړ بیرنګ څنګه او دا نوې بیرنګ مونږ د کمې کپ نه استعمالو. نو مونږ نوې بیرنګ چې کم دی د کراون لیپان استعمالو خپل کپنی دا او خپل بهترینه دی کې کلیم ناراضي او سپیر پارت چې کم دی اوم برابر او مکمل خپل سپیر پارت دی. نو دا تاسو دې شه د کلچ باکسې د پاسه دیته وي د کلچ بیرنګ په CD70 چینه کې چې کم دی نه دی کې راځي 6000 بیرنګ د تاسو کورم په خپل کول شي. کله چې تاسو ګاډي سٹارټ کې او کلچ ونی سه کلچ او دی شروع کی چې شروع کو کلچ ته پرې هو دو او بیا د کلچ ونی سو د شروع کو نه د کلچ بیرنګ خرابې د تاسو په خپلم کور کې بدلول شي تاسو ګوره. نو ازول بیرنګ تاسو ولیدو او اوس موږ دا نوې بیرنګ راواغستو. نو دا نوې بیرنګ چې کم دی دا موږ اوس په کومه طریقه لګو د دې د پاسه دغه سیلونه لګیدلې دي دا تاسو لیدې شئ دغه سیلونه چې کم دي دا سیلونه به لرکوي دا نسخانوم دی او دا زرم خرابېږي سره وجه د دې سیل وجه دا زرم خرابېږي نسخان دی. د دې ویډیو به ان شاء الله تعالی تاسو سره بل پیره د دې بیرنګ په هغه باندې شیر کوم نو هغه بیا مکمل ډیټیل به تاسو هغه کې کوم چې دا سیلونه ته ولې لرکېږي او د دې پیدا سره نو کلم چې تاسو کلچ بیرنګ لګوي نو د تبا تاسو دا سیلونه چې کم دي دا به لرکوي. نو واپس څنګه تاسو بیرنګ رويستو او بیرنګ به کشان واپس کړي دي کې نور سنې دي کې دا شیا خو دا نه بس بیرنګ رويستو بیرنګ لګاوه نه پټک او نسو د پاسانه په خپل په کلارا ورزي ادي خپل زی. نو دا د لګېدو دا او بل چې کوم خو کوالټي تاسو استعمالوي د بیرنګ نو دی به تاسو ته بیرنګ همیشه نه خرابي خو دی چې کله موبلین کم کی نو هغه سره دا خرابي ګندا اوس برابر شو بیرنګ مونږ لګو اوس تاسو تر د आवाज تاسو ته زخیمه خو بیا تاسو د مخ کې د بیرنګ د आवाज تاسو وریدو اوس تم بیا خیمه د بیرنګ مونږ ولګو چې دی اوس आवाज کی نه کوي راځي د आवाज وګورئ. نو تاسو ردر आवाज وریدو د ټیک شو او د برابر شو. نو دا کلچ د بیرنګ د بدلیدو طریقه را په دې طریقه بدلیږي خو زمونږ صرف گزارش دار چینل سره لازمی سبسکرایب کې.